ونه د تیر عمر حساب اخلم ما سره کور کې یو ټوپک دی پې رباب اخلم د پرمختګ لاره لازم ده چې محدود وي زما زه څه بلا سوچونه وکړم چې کتاب اخلم بسم الله الرحمن الرحیم د پښتو د ادب وخت نازک دی زه به ډېرو خبرو نه راتېر شم د پښتو د ادب د پرمختګ کار چې هر څوک کوي که هغه لوی دی که وړوکی دی خو ټول په یو سر کې ولاړ دي د محب پښتو ادبي جرګې د ټولو منتظمینو ډېره مننه دا کوم چې مخامخ ناست دي د دوی هم مننه او د باسط ناظم صاحب ډېره مننه چې بلنې راکړه موږ دلته اوسو او تاسو ته مخامخ کړو زه به خبرې نه کوم شعرونه به ووایم راته چې د زمانې درد مې سینې له راځي په هره شریکه مې مور خولې له راځي د زمانې درد مې سینې له راځي په هره شریکه مې مور خولې له راځي زه د غمونو د سر سوری یمه زما د زړه کور ته د شپې له راځي د مور د عمر سرمایه یم زه ما سره سمه دروازې له راځي بدل د هر چا د جوسې رنګ دی زما د رنګ په شان د شپې رنګ دی زما د تور رنګ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنګ دی زما د تور رنګ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنګ دی هره جړۍ د خپلې ژبې اوړم په ما ختلی د هغې رنګ دی بې حرمتي دې د انسان کړې ده په وینو سور دې د نیزې رنګ دی درمانه دا یې د غربت نښه ده چې پیکه د لوپټې رنګ دی عرس دی که وارث دی د یو غزل فرمایش یې کړی بخښنه غواړم نوم مې د خیال نه ووته خو دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلا مو د زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغیم په ازغې وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسم نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تلې مې که دې ته م واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بښنه نه وه صحرا ته لاړمه که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چېرته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخر مجبور شوم سمندر ته لاړم دا ستا زړه لوپټه نوې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم دا ستا زړه لوپټه نوې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم ما به په دې حال کې ونه پېژني ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم درمانه کله چې د بل شو هغه کلي ته لاړم بیا ګودر ته لاړم زه په لټون د مینې هر یو لور ته ودرېدمه خو کور ته راغلمه واپس مې مور ته ودرېدم زه په لټون د مینې هر یو لور ته ودرېدمه خو کور ته راغلمه واپس مې مور ته ودرېدمه زه د بادار د رڼاګانو پورې نه ودرېدم خو د غریب به سوځېدلي کور ته ودرېدم زه د بادار د رڼاګانو پورې نه ودرېدم خو د غریب به سوځېدلي کور ته ودرېدم ما به ګرمۍ کې هم مزدور باندې زړه نه سېزلو خو یوه ورځ زه پخپله ورته ودرېدم ما به ګرمۍ کې هم مزدور باندې زړه نه سېزلو خو یوه ورځ زه پخپله ورته ودرېدم او درمانه کور کې مې دیوال خبرې نه کولې لاړم بهر د ماشومانو شوق ته ودرېدم او شپه د انسان نشته بیخي په لاره وایم په ځانه یاد کرسي په لاره توبه ده لاره او بغیر نه یاره ما خو به مړ کړي خاموشي په لاره سړی اواز کوي خواږه خرڅوي یو غریب خپل ماشوم وهي په لاره سړی اواز کوي خواږه خرڅوي یو غریب خپل ماشوم وهي په لاره زه یو مزدور سهر ژوندی وینم ماښام یو مړی کور ته ځي په لاره زه یو مزدور سهر ژوندی وینم ماښام یو مړی کور ته ځي په لاره نن مې په خوا کې داسې غلی تېر شو لکه چې تېر شي لاروي په لاره ما پرې روان شوي دوه نومونه وجني یو چنار مخې له راځي په لاره او دغه اخري او څو شعرونه چې بیا څه جواز نه و د ولي جینۍ پانګري که جړېدلې جینۍ
ستا د غوږونو والی چېرته لاړې د غربت بلا خوړلې جینۍ ستا د غوږونو والی چېرته لاړې د غربت بلا خوړلې جینۍ او ای لیونۍ غاړه دې ولې کېښوه ستا زه پرزو شومه په بلې جینۍ ای لیونۍ غاړه دې ولې کېښوه ستا زه پرزو شومه په بلې جینۍ او تا په خپل حق کې ورته هېڅ ونه وي کله چې رونو دې وژلې جینۍ تا په خپل حق کې ورته هېڅ ونه وي کله چې رونو دې وژلې جینۍ او یوه زه دې دې کې څه شرم دی راکړه چې زه یو سم ښځه